اوباما د افغانستان په اړه پر خپل دریز باور نه درلود. په یو نوي کتاب کې د امریکا د دفاع پخوانی وزیر رابر ګیټس د افغانستان په اړه د ولسمشر باراک اوباما پر تګلاره نیوکه کړې ده او ویلي چې ولسمشر اوباما د افغانستان او عراق د جګړو په اړه چې دته د پخوانی حکومت څخه په میراث کې پاتې وو ناراحته وو. جمهوری غوښتونکي ګیټس چې د ولسمشر اوباما په حکومت کې تقریبا 4.5 کاله د دفاع وزیر په توګه دنده ترسره کړې په دې کتاب کې لیکلي چې په 2011 کال کې کله چې د پسپینه ماڼۍ کې پیوی غونډه کې ونو فکر یې وکړ چې ولسمشر اوباما پر خپلو قمندانانو باور نه لري او د افغانستان جمهور رئیس حامد کرزی نشي زغملی او د افغانستان پر اړه پر خپل استراتیژي هم باور نه لري. په دغه کتاب کې د دفاع پخوانی وزیر لیکلي ولسمشر اوباما د افغانستان جګړه خپله نه ګڼي او د هغه لپاره یوازې دا مهمه ده چې څرنګه له دې جګړې څخه وتلی شي. د رابر ګیټس په وینا باراک اوباما د افغانستان په اړه د متحده ایالاتو د پاوز پر پیشنهاداتو او انتخابونو هم باور نه درلود. په کتاب کې دا هم راغلي چې سپینې ماڼۍ په دوامداره توګه د امریکا د دفاع وزارت یا پنټاګون په چارو کې مداخله کړې ده. رابر ګیټس د ولسمشر اوباما پر مرستیال جو بایډن هم انتقاد کړی او په دې کتاب کې لیکلي چې بایډن تقریبا د هرې بهرنۍ پالیسۍ په برخه کې خطا دریځ او تګلاره لرلې ده. خو د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت شورا په خپله اعلامیه کې ویلي د ولسمشر اوباما اداره د روان میلادي کال په پای کې د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره ښکاره پلان لري. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تازه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې موضوع د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د ولس جرګې غړی محمد داود کلکانی، لیکوال او د سیاسي چارو کارپو ډاکټر فیض محمد زلان، د ولس جرګې غړی عبدالجبار قهرمان او همدارنګه د ولس جرګې غړی ډاکټر ظهیر سعادت. تاسو ټول مشه بس خیر. کلکانی صاحب، در آغاز به شما میم. فکر میکنید که وضعیت فعلی یا کنونی افغانستان محصول بی‌اعتمادی باراک اوباما بالای جنگ افغانستان بوده باشد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به بینندگان محترم تلویزیون و حاضرین محترم در میز. تا جایی که همه دوستان میدانند و ملت افغانستان و تا جهانیان به این مسئله آگاه هستند که خود حادثه 11 سپتامبر باعث از این شد که امریکایی ها قوت های خود مطابق به فیصله سازمان ملل متحد و شورای امنیت به افغانستان به خاطر از بین بردن محو از بین بردن توریسم و آوردن صلح و ثبات و یک نقطه امن بر افغانستان قوات های خود پیاده بکنن و اینجا در یک افغانستانی که عاری از لانه های توریست باشه و یک فضای مطمئن و قابل ملاحظه و قابل قبول بر همه جهانیان باشه، اونا حرکت کردن به افغانستان. اما چیزی که در طول می مدت در زمامداری حکومت بوش در افغانستان واقع شد، متاسفانه یکی که اشتباهات در خود استراتژی حکومت بوش قرار داشت در مورد جنگ افغانستان. یعنی به این شما نمیپذیرین که چیزی که گیتس گفته که در استراتژی اوباما اشتباه بوده، شما میگید در استراتژی بوش اشتباه بوده؟ استراتژی بوش هم اشتباه بوده است و اشتباهات بوش دوباره اضافه تر تأکید سرش اوباما کرد. مثلا یکی از مثال هایی که برات میگم، ما دیدیم وقتی که طالبان و یا تروریست ها افغانستان شکست خوردن، بوش جنگ افغانستان اعلان شده چیز برنده و ختم شده اعلان کرد. یک، دو، قوات های خود انتقال داد از افغانستان به عراق. یعنی یک، امریکا در دو جبهه وارد جنگ شد. سه، قوات های ناتو که در اصل ایالات متحده امریکا بود، اینا هم استراتژی واحد در قضیه افغانستان نداشتند. سه و چهار، توریست ها و کسایی که در مقابل دولت افغانستان و خارجا می جنگیدن، اینا رو تا آخرین لانه هایش تعقیب نکردن. یعنی به این معنا که جنگ ناتمام شده، جنگ برنده و تمام شده بوش اعلان کرد، در حالی که لانه های توریست ها و حامیانشان، مراکزشان واضح و روشن و فعال بوده است. بنان وقتی که زمامداری برای آقای اوباما رسید، اوباما به خاطر از این که بتانه
انظار عمومی یا افکار عمومی مردم خود، و هم ما شما میبینیم که در سیاست های حزب دموکرات و حزب جمهوریت خواه اینا دو سیاست دمیشه در مسائل روابط خارجی خود تعقیب کردین که زیاد جمهوریت خواه ها با منافع امریکا خارج از مرزها زیاد ارج گذاشتین و ارزش قائل شدین، و دموکرات ها در داخل خود کشور سر قضایای ملی و قضایای اقتصادی و مسائل مالی خود زیاد تمرکز کردین. برای اوباما از لحاظ استراتژی و از لحاظ افکار عمومیش این بهتر به نظر می رسید که جنگ افغانستان چون که اعلانش بوش کرده بود یا به تعقیب از او ختمش اعلان بکنه و برای مردم خود یک دستاورده که در مدت 10 سال و 12 سالی که در افغانستان است برای اونها یک چیز به ارمغان بیاره، که در واقعیت اصلا که تو از دیدگاه تحلیلی ما نظر بیاندازیم، هم بوش و هم اوباما در جنگ افغانستان اینا اشتباهات فراوان داشت. اما فکر نمیکنید که یک اشتباه است یک بیباوری است؟ خب بوش اگر اشتباه کرده در جنگ افغانستان باورمند به جنگ افغانستان بوده، اما انتقادی که از طرف رابرت گیتس وزیر دفاع پیشین امریکا بالای باراک اوباما صورت گرفته، در این کتاب خود نوشته کرده که اوباما اصلا اعتماد بالای جنگ افغانستان نداشت، رئیس جمهور کرزی قابل تحمل نبود برش و حرف قماندانان امریکایی در افغانستان را نمیپذیرفت یا هیچ باورمند نبود بالای انتخاب و پیشنهاد اینها. ما یعنی در این قضیه میشه کادم بگویی که بله بوش باورمند بود، به خاطر که بحرانی که در امریکا در 11 سپتامبر آمد برای دولت امریکا و حامیانش و متحدینش در جهان یک چالش بود است، یعنی یک خطر بسیار بزرگی که یک ژاندارم بین المللی را یک قوت بین المللی را تهدید کرد در مراکزش در شهرهایش و در خود کشورش عبارت توریسم بود. کلکانیس پیشتر شما یک مسئله را اشاره کردین، زمانی گفتین که امریکا پس از حادثه 11 سپتامبر بالای افغانستان حمله کرد، گفتین که به خاطر آوردن امن برای افغانستان. اما فکر میکنید که واقعا آوردن امن به افغانستان بود یا نه پلان امریکا فقط به خاطر ازی بود که افغانستان دیگه پایگاه توریستان نباشه و از اینجا حملات بالای واشنگتن و کشورهای غربی تنظیم نشود؟ چیزی که در سازمان ملل متحد و شورای امنیت بله فیصله شده بود، گولی و هدفی که برای جامعه جهانی و برای خصوصا ناتو تعیین شده بود که عبارت از محو توریسم، آوردن صلح در افغانستان، حکومتداری خوب، انکشاف و توسعه. یعنی افغانستان باید از لحاظ اقتصادی و از لحاظ مسائل مالی سر پای خود استاد شوه، یک حکومتداری خوب باشه و در وجه تبع نهادهای دموکراسی باید تقویه شوه و همچنان توریسم باید محو شوه و صلح در افغانستان تأمین شوه. که در این آوردن صلح بله اونا هدفشانی بود است که افغانستان دوم بار پایگاه توریستا به خاطر زدن کشورهای غربی. حالا شما فکر میکنید با مو سوال برمیگردم که وضعیت فعلی افغانستان محصول بی‌اعتمادی باراک اوباما بالای جنگ افغانستان بوده؟ من به این باور هستم که اشتباهات هم از بوش و هم از آقای اوباما در جنگ افغانستان اشتباه سر زده است و بوش مصمم‌تر بود. متاسفانه اوباما اراده سیاسی قوی در مسائل جنگ افغانستان نداشته است. تشکر. قهرمان سه فکر کوي چې د افغانستان د توکلن جګړه هم په دې ډول پر مخ تللی وي چې د امریکا پوځي قماندانانو به د افغانستان د جګړې په اړه یو فکر کړی وي، اما د باراک اوباما اداره یا هغه غیر پوځي مشاورین چې په دې کتاب کې مرته اشاره شوې ده، هغوی بې باوره وو په دې جګړې باندې او دا ته د خپلو قماندانانو په خبرو باندې باور نه کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی د دوم کټه د میز ملمنو ته تشکر ته خپل سلامونه او نیکې لوړاندې کوم. اول به یو ټوک وکړم، دا خلکو پر موږ ولا تفسیره وکړي چې دا څنګه شکار پوهان دي چې په امریکا هم دوی پوهېږي، په افغانستان هم دوی پوهېږي، په نظامي هم پوهېږي، په ملکي هم پوهېږي، او دغه معلوم خلک دي چې هره ورځ پر میزونو باندې ناست. خو په هر صورت باید د امریکا په متعلق چې زه کوم برداشت یا کوم معلومات ما کړی دی خپل د ځانه سره، دغه دوه ګوندونه چې هلته موجود دي چې یو جمهوري خوا دی یو دیموکراتان دي، او د دوی شاته اصلا یو بل اساسي قوت دی چې دوی دوه اجرا کننده دي، هغه پلانونه جوړوي.
دغه دوه اجرا کنندگان همیشه په ستراتیژیکی دی اختلاف نه لري. ستراتیژیک اختلاف د دوی ترمنځ نسته، صرف د دوی ترمنځ همیشه تکتیکی اختلافات وي. مثلا یو وای دا غونډی سرته خیژم مارپیچ غونډی، بل وای زه مایل په دې یو طرف باندې خیژم، صرف د دوی په تکتیکونو کې تفاوت دی. ګیټس چون د جمهوریت خوا هانو سړی و، هغوی راوستی و، طبعا دلته په تکتیک کې به د اوباما یعنی ډیموکراټانو د دوی سره په اصطلاح باندې اختلاف نظر درلودی، یعنی دغه چې ته وایې باور یې نه پر درلودی یا خبرې مثلا نه اورېدلې، زه خپله ناشي د دغې نکتې څخه بولم چې فقط د دوی په تکتیک کې د دوی ترمنځ اختلافات ولې موږ د خپل ځان په حق باندې ولې پښتو کې موږ یو متل لرو ول شوشه ده که ګوله ولمه یوه وینه مبله. زموږ په حق کې دواړه هم زمانه یو قسم عمل کړی دی، که وهل و هم دواړو را کړی دی، که زندان و هم دواړو را کړی دی، که ټکول و هم دواړو را کړی دی، که ښه سوي دي، که چندانې تفاوت یې زه په خپله شخصا چون موږ دوی په دواړو حالاتو کې دلته وو په ستراتیژي مسایلو کې دوی قطعا اختلافات نه لري چون دوی دوه صرف اجرا کننده دي. اما کله چې یوه ډله غواړي چې په افغانستان کې نور جګړه ارزښت نه لري، دا جګړه باید پای ته ورسیږي، اما بله ډله وایي چې نه، دلته باید جګړه وشي او آخري نقطې پورې دا جګړه باید دوام وکړي، فکر نه کوم چې دلته خو بیا ستراتیژیک اختلاف شو کنه. د جګړې سره اصلا د دواړو توافق دی، صرف د جګړې په نویت باندې باس کی ګور قیچي ده، ټکور په دواړو دی پرې کوي، صرف د قیچي دوی پلې دي، یوې د لاندې خوا پرې کوي، یوې د سربیره د خوا پرې کوي، خود به دوی بل تخنیک لري د جګړې په حساب باندې به کایش راولي، ولی په بل تکتیک باندې ولی هدف هغه هدف تعقیبیږي، کوم هدف چې مثال بوش وای یا جمهوری خواهان وای وای زه په جنگ باندې ځم د مملکت رئیس جمهور تر ستوني نیسم در ته پورته کوم، ډیموکراټان ورته وایي چې یو ورور جانه بله ډېره ښه لاره موږ لرو، موږ خو هدف دا دی، ولې په خپلو خلکو په غاړه کې تناول ورچونې راکشو لکه قذافي، دا چې څه موږ په خپله د خپلو قواو سره ځو مثال دا کار سرته رسو، ولې هدف دی یو هدف تعقیبوي چون دواړه اجرا کننده دي، شاته د دوی بل یو اساسي قوت دی چې دوی رهنمایي کوي او دوی ته پروګرام ورکوي چې دا به تیا ملي قوت دریم په امریکا کې څوک دی چې دواړه رهنمایي کوي. زه به تاسو ته یو شی ووایم، ما چې د امریکا په متعلق باندې کوم معلومات کړی دي د خلکو سره، یا هغه څوک چې هلته ډېر وخت ژوند کړی دي یا کوم دغه کړی دي، هلته په امریکا کې اصلا اساسي قوت سرمایداران دي، دوی هلته بعضې تشکلونه لري، هغه تشکلونه کې دوی حتی اکل شمولونه لري، د کاله سلک یو میلیارد دی، دوه میلیارد د نفر پر سر، کله چې هلته دوی وضعیت واخیستی بیا په دغه ډله کې یو سړی ولاړیږي په یو جنګ کې یا په یو منطقه کې یا په یو مملکت کې د یو جنګ پروګرام جوړوي، بیا دا پروګرام دوی ورکوي و دا خپلې کمیټې ته، دوی خپل ترمنځ کمیټې لري، هغوی بیا تصویبوي، صرف هغوی حکومت، هر څوک چې په حکومت کې و هغوی ته دا ورکوي د تطبیق لپاره چې ونسي تاسې عمل، ولې کار هغه یو سړی پور کوي. دا دلته چې ګای وخت دا جنجالونه راشي و د کرزي صاحب و د امریکا یانو درمنځ د عسکرو ترمنځ د ابل ترمنځ، دا ټول ګواه ده دي، دې ښکاره ثبوت ته دي چې دوی هیڅوک په اساسي پروګرام نه دي خبر، دوی صرف اجرا کننده دي، اجرا کننده پر لارې باندې لکه اوس درې ارګانه چې د امنیت دی، پولیس دی، اردو دی، د یو هدف د پاره ځي او منطقه کې تصفیوي عملیات کوي، ولی په تکتیک کې د دوی ترمنځ اختلافات سره غل مغالي، حتی د کمانډانو د رئیس سرکار ترمنځ په تکتیک کې اختلافات دي، دغه د دوی مسایل هم په دغه قسم د غل مغال چې سره پورته شي، دوی په اساسي ستراتیژي څوک نه سره خبر، وروسته هغه سړی چې دلته څوک د لوبه مختوري کېدی هغه هیڅ افغانستان ته تروسه راغلی نه، دغه صرف اجرایي قوت دی چې ګای وخت په خپل مابین کې غل مغال سره پورته شي، که سړی د امریکا او تاسې پوښتنه وکړم قهرمان صاحب، که چیرې هغه څه چې اوس رابرت ګیټس په خپل کتاب کې لیکلي د باراک اوباما د ادارې په اړه، په خپله د باراک اوباما په اړه باندې، که چیرې باراک اوباما د افغانستان جګړې باندې باورمن وای، ښه باور یې درلودی، فکر کوئ چې وضعیت به اوس په افغانستان کې بدل وای؟ زه به تاسو ته یو شی ووایم، د دواړو په اصطلاح باندې هیڅ په تر ستراتیژیکي کې چیرې نیت د دې درلودی چې بدل وای، بدل به وای که نیت د دغه درلودی لکه دا اوس، دا په دې پورې اړه نه لري چې اوباما رالی کبر، زه تا ته ستا نږدې هم سایه پاکستان در شیم، دغه پاکستان ته هم پیپلس راغلی هم مسلم لیگ راغلی،
تاسو د دې شلو کال په جریان کې د دې دیرش کال په جریان کې ما ته صرف خپل په مورید باندې د دې د دواړو په مابین کې غیر له دې چې تکتیکي اختلافات به ولري په ستراتیژي کې تاسو ما ته یو شعره په ګوته کولی شئ چې دوی زموږ په حق کې تفاوت درلود. عینې کیسه، عینې پالیسي ده. سرمایهداري نظامونه ټول تقریبا ورته نظامونه دي په ټوله دنیا کې په دغه شکل باندې شیوه باندې دوی د خپل دغه مخ ته وړي، د خپل د ژوند سعادت صاحب. یک موضوع دیگر، رئیس جمهور کرزی همیشه پس از انتخابات دوم ریاست جمهوری که صورت گرفت بارها انتقاد کرده و گفته که خارجی ها و بخصوص امریکایی ها در انتخابات گذشته ریاست جمهوری مداخله می کردن. حالا چیزی که رابرت گیتس در کتاب خود نوشته که رئیس جمهور کرزی دیگر قابل تحمل بر باراک اوباما نبوده، این خود نشان دهنده این نیست که در انتخابات گذشته واقعا اداره باراک اوباما مداخله کرده باشد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت بینندگان تلویزیون لمر و همچنین هزار گرامی در این میز، ما یک اشاره کوچک می داشته باشم در ارتباط با مگپای رابرت گیتس و همچنین در ارتباط با موضوع سوال شما. رابرت گیتس درست است در کتابشان گفتند که اداره باراک اوباما بالای رئیس جمهور کرزی اعتماد نداشتند، یا حداقل این اداره خوششان نمی آمد، یا نمی خواستند با این اداره کار بکنند. بله. این برمیگرده به سیاست و پلانگذاری های گذشته ایالات متحده آمریکا در دور بوش که اینا پالیسی طرح کردن، چون اینا در استراتژیشان اشتباه از اول اشتباه رفتن، به این معنا که اینا در امر مبارزه با تروریسم فقط در یک طرف جبهه توجه کردن که خط مقدم جبهه بود یا خط در داخل خاک افغانستان بود. در جاهایی که تروریسم و دهشت افغانی تقویه میشد و پلانشان طرح میشد، اونجا کوچکترین نه فشار آوردن و نه برازو برنامه داشتن، و این باعث ازی شد که اینا نتونستن در عمود دستاورد در مدت 8 سالی که آقای بوش به عنوان زمامدار ایالات متحده آمریکا بود دستاورد خوبی را بیارن. وقتی که رئیس و از طرف دیگر بله. مثلا یک شریک ناکارا در افغانستان، یک شریک این حکومت افغانستان در کل این نظام افغانستان به او حد کارایی خوب یا او ظرفیت نداشت که میتونست که حداقل اونا را راهنمایی میکرد در امر مبارزه، که اونا خوب با جغرافیای افغانستان، افغانستان یا از دید کشورهای اروپایی به خصوص انگلستان میشناختن یا از دید پاکستان میشناختن و یا از دید مشاورینی که باز سالهای زیادی بدور از افغانستان زندگی کردن، فقط انگلیسی را خوب بلد بودن و نکتایی را زدنش خوب بلد بودن، فقط امریکا یا افغانستان از این سه دید میشناختن. بنابراین پلانگذاری هم کردن، پلانگذاریشان اشتباه بود. و در داخل افغانستان اداره‌ای که با وجود آمد به رهبری رئیس جمهور، این هم یک اداره توانا و کاری هم نبود، اینا برنامه نداشتن. به واسه اینکه دکتر سبگی اینا برنامه هم داشتن، ولی میام امیر برتا جواب سوالتون، پس چگونه کسی که مورد تحمل نیست برنامه ازو؟ جواب دیده براتون میگم چرا مورد تحمل نبود. وقتی که او طرف او مشکلات داشتن، دی طرف اداره ناکارا بود، رهبری افغانستان به واسه اینکه بیا مثلا روی پلان های کوتا مدت دراز مدت کار بکنه و در بخش های مختلف برنامه ارائه بکنه به جامعه جهانی بخصوص به ایالات متحده آمریکا، اما متاسفانه رهبری در صدد تضعیف افراد دیگری شد که با همکاری از او یا در یک تیم آمده بودن در نظام کوشش کردن اینمی آلت باعث شد که یک نوع بی اعتمادی را بین مردم و نظام به وجود آورد. یک و از طرف دیگر عدم تعریف درست از دشمن، یعنی مثلا دشمن تانوس کس نشناخته، می دشمن ما کیها هستند، آیا کسایی هستند که ما را میکشند، کسایی هستند که خود انفجار میتن، یا کسایی هستند که مثلا همه روزه ما مورد تهدیدش قرار میگیریم. و موضوع سوم مثلا عدم تعریف درست از منافع ملی. ما مثالش خدمتتون عرض میکنم، ببینید در هر کشوری منافع ملیش تعریف شده است، اما در افغانستان متاسفانه هر کس به سلیقه خود منافع ملی شما تعریف دشمنه گفتین، فکر نمیکنید که دشمن تعریف شده است، اما کسی که نمیخواد تعریف کند او گپ جداگانه است. با امریکایی ها این گونه تعریف شده، کسی که بالای امریکایی حمله میکنه او تروریست القاعده است، کسی که افغان میکشه بالای افغان ها حمله میکنن او مخالفین مسلح. ببین عالی، ما میره خدمتتون عرض میکنم، امریکایی ها دشمنشان القاعده و تروریسم میدانستند، القاعده را میدانستند، کسی که افغان ها را میکشه یا مخالفین داره افغانستان. ببین امو کسی که به افغانستان، اکثرا کسایی که در افغانستان
در بالای قوت‌های نظامی یا ملکی حمله میکنن افغان هستند و مربوط به میخاک هستند و بالاخره دشمن از این وطن هستند، اما از طرف اداره افغانستان به عنوان دوست خطاب شدند. این حالت یا پالیسی حکومت افغانستان جامعه جهانی ایالات متحده را هم گیج ساخت. ما فکر نمی‌کنید که از قبل جو بایدن گفته بود که طالبان دیگه دشمن ما نیستند و گفتن که جنگ ما هم حمله ما بالای افغانستان دو موضوع بود، از بین بردن القاعده و تروریستان و تضعیف طالبان. من خدمتتون عرض کردم که آمریکایی ها شناخت از افغانستان نداشتند، شناختشان نظر به این سه کاتگوری مردم بود و اداره چون ضعیف بود به واسه از اینکه بر از اونها برنامه و پلان داشت. پس من سوال برمیگردم، زمانی که رئیس جمهور کرزی قابل برداشت به بارک اوباما نبود، فکر میکنید که در انتخابات حتما مداخله کرده چیزی را که رئیس جمهور کرزی بار بار اشاره میکنه؟ خب اگر مداخله هم صورت گرفت، خب مداخله به نفع رئیس جمهور شد، اما بارها رئیس جمهور کرزی گفته که یک رئیس جمهور زده و زخمی، یعنی تلاش خود امریکا کرد که رئیس جمهور نباشه. زده باشی زخمی باشی، ببین وقتی رهبر کسی را آدم میگه که او کشور از بحران نجات بده، وقتی یک کشور در غرق یک بحران میباشه او را نجات بده، فرضاً رهبر زده و زخمی، حتی اقل شما میتونستی که کشور را به طرف ساحل نجات ببرین. اما یک چیز میپذیرین دکتر صاحب که حکومت افغانستان نمیتواند که به تنهایی خودکاری بکند و نیاز به کمک و همکاری امریکا داشت. زمانی که امریکا بالای جنگ افغانستان بی باور بود، رئیس جمهور کرزی مورد پذیرششان یا قابل تحمل بر بارک اوباما نبود، پس فکر نمیکنید که ناکامی بزرگی متوجه امریکا است نه حکومت افغانستان؟ ناکامی خود متوجه امریکا است، اما زمانی او باورمند میشدن یک به عنوان یک شریک خوب با این حکومت کار میکردن که این حکومت هم خوب کار میکرد. امی دشمن مشترک شونه اینا به عنوان دوست خطاب کردن. ما یک مثال شما اجازه اگه میدادید میگفتم براتون. به طور مثال امیالی در هر کشور خیانت ملی یا کسی به عنوان از خطاب میکنن که به خیانت ملی دچار شده، حتی جاسوسی بر یک کشور به عنوان خیانت ملی پنداشته میشوه و کسایی که در جبهه جنگ دستگیر میشن، کسایی که در عملا در جنگ سند وجود داره، یعنی خودش به عنوان کلان جرم است و یک کمیسون دایر میشه مثلا یک تعداد زیاد از ایرا آزاد میسازه و از طرف دیگه امریکایی‌ها میگن که 88 نفر از این کسایی هستن که ما از حاکر ما از بین رفته، ما عملا در جنگ گرفتیم و او کمیسون ظاهر آزاد میشه میگه که اینا بیگناه هستن. در افغانستان بزرگترین مشکل شاید این باشه که خیانت ملی را کسی نمیتواند چرا تعریف کند که خب اگر یکی میگه که خود جاسوس پاکستان است، تو میگه خود جاسوسی کیستی، خود به امریکا کار میکنی و حضور تقریبا بیش از 40 کشور. امی تعریف باید کی بکنه؟ یعنی می تعریف اداره، امی اداره را که ما به عنوان حکومت افغانستان یا دولت افغانستان میشناسیم، یعنی می تعریف اینا باید داشته باشه. اما اداره کردن میتواند کم پول سیاهی را بگیره، تام پول ایرانه. خب متاسفانه چون اداره ضعیف بود از پیش، اداره شالید از پیش از نظام فعلی، مشکل است که اینا رو جمع جمع برمیگردم ان شاء الله. با عمل شده که بی اعتمادی به وجود اومده، یعنی اون مطلع است که چیزی میگن گندم بود و چیزی هم آسیا خراب آسا. بود. ما فکر می‌کنیم گندم بیشتر تر بود. بود گندم بیشتر تر بود. زلان سپتا سر از من. فکر که وای چی بارک اوباما د دیل پر هم ولسمشر کرزی باندې بی باور او یا د تحمل وړ ورتنو یا جمهوریت غوښتن کې کوم کسان چې په افغانستان کې په پاوس کې قومندانان او دوی په خبرو باور نه کوي، دوی فکر کوي چې جمهور رئیس کرزی د جمهوریت غوښتونکو لډل څخه د یادوی نږدې ملګری دی یا د بوش نږدې ملګری پات شوی وي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو قدرمنو ملمنو قدرمن لیدونکو اوریدونکو تاسو سلام علیکم و رحمت الله و برکات. لومړی وړ تفسیر هم دی کتاب باندې لرم. عموما کلاس په نړیوالو رسنیو کې په ځنګړی توګه باندې هغه کسان سی اوغي لیکوالان نه دی لکه رس دنده لیکوالی نه ده، اوغي سی کله لیکنی کوي کوخخ کوي د کتاب د پلورلو لپاره بازار کې د خرڅلاو لپاره هغه ته یو بازاریابي وکړي او مارکیټینګ ورته وکړي، دغه نه د مخه ورته خبرې پکې راوځي. دغه خبره سي رابرت ګیټس په خپل کتاب کې کوي سي د اوباما اداره هغه په خپلې تګلاره باندې بې باوره ده. عینې خبره د بش په اړه باندې په متعددو کتابونو کې، بیا وروسته د اوباما په اړه باندې په متعددو کتابونو کې راغله. په دې وروستیو کې د احمد رشید کتاب پاکستان آن د برینک، پاکستان د ګړنګ پر غاړه، هغه دې باندې بحث کوي. د جیمز ډبین کتاب هغه ورته پم دی د دفاع د وزارت او د سپینې ماڼۍ ترمنځ د نه همغږۍ په شتون باندې بحث کوي. اوباما وار هغه ډیر مهم کتاب دی، باب وډورډ د نړۍ تر ټولو نه مخکښ ژورنالیست اتمن به تاسې پیژنئ، هغوی د اوباما د جګړو په نامه باندې کتاب لیکي او عینې موضوع په ډیر تفصیل راخلي چې څنګه دی په ولسمشر کرزی باندې بې باوره ده، څنګه د افغانستان جګړه بایلي او څرنګه د سپینې ماڼۍ د پینټاګان او دارنګه د سیاي د سلاکارانو ترمنځ نه همغږي موجوده ده. دې ته ورته د جیمز ډبین کتاب چې اوس ځانګړی استازی ده د امریکا، هغه د بوند
د پیل څخه یعنی څنګه د بون پروسه پیلېږي، څنګه د افغانستان یرغل شروع کیږي، څنګه په ازبکستان تاجکستان کې د ټلوالي کسانو سره قتل لیدل لیده قتل کیږي، لس میلیونه ډالر ورکول کیږي، او څنګه په پنشیر کې د سیاسي مرکز جوړیږي، او څنګه د افغانستان د یرغل او د تجاوز لپاره زمینه برابرېږي، په دې باندې اوږد بحث لري. او بیا په آخر کې هغه په دې باندې بحث کوي چې څنګه دوی دا وبایلله. احمد رشید یو کتاب لري د ډیسنت انټو کیاس، یعنی په کړکیچ په لور یا په کړکیچ کې لوېدل. هغه د دې نه بحث کوي چې څنګه امریکا په افغانستان او په دې سیمه کې جګړه بایلي، هغه دلایل وړاندې کوي. د کرزی په ادارې په اړه باندې د اوباما بې باوري نه یوازې له دې وجې وسې دا جمهوري خوانو رامنځته کړه، له دې وجې هم وسې کله اوباما راځي، اوباما سې کوم امار کومې شمېرنې سې راخلي د افغانستان په اړه باندې، هغه ټولې معکوسې دي نسبت دې ته چې امریکا وکولی شي په هغه کې مداخله وکړي. په څه معنی؟ کله چې دی د بدی حکومتوالې کوم شمېرنه په نړۍ راواخلي، افغانستان یې په سر کې ده. د مخدره موادو توکو قاچاق راخلي په سر کې ده، د مخدره موادو کرکیله راخلي په سر کې ده، د بدی حکومتوالې شمېرنه راخلي په سر کې ده، د ښوونې روزنې د ټیټې کچې راخلي په سر کې ده، د مور ماشوم د مړینې په سر کې ده. اوباما سره پوښتنه پیدا کیږي چې دا نهه کاله د سړي او د ادارې څه کړي دي. یو دویم داسې بالاخره دغه جګړه په پیل کې جیمز لیبین په خپل کتاب کې د افغانستان څخه وروسته طالبانو دولت جوړونه په دې کې باس کوي. په پیل کې کله چې امریکا راځي دلته د جګړې لپاره راځي، دولت جوړونې لپاره کومه پروسه نه لري، سټیټ بلډینګ لپاره نه راځي، راځي غواړي هغه ځالې کومې چې کلینټن په تنویمو کلونو کې په کروزو ویشتلې، جلال آباد او خوست یې په نښه کړه، غواړي هغه ځالې په جګړه کې له منځه یوسي. کله چې په پیل کې دغه پروسه موجوده نه وه، یعنی کومه ستراتیژي پالیسي دې لپاره نه وه موجوده چې څنګه حکومت به کیږي، ولسواکي به څرنګه رامنځته کیږي، مدني ټولنې، سیاسي ګوندونه او بالاخره د افغانستان د مختلفو قومونو ملتونو ترمنځ د یووالی به څنګه، کله چې دا پالیسي موجوده نه وه، واقعا چې د بش دوه دورې څخه کومې ستونزې چې پاتې شوې هغه په اوباما باندې یو نه یو ډول باندې امبار شوې، لکه زیاتې شوې. یو یعنی تاسو د اوباما بې باوري ولسمشر کرزي باندې په ځای ګڼئ، نو چې هغه امر چې تاسو وړاندې کړ چې افغانستان په فساد کې اول، د مور او ماشوم په مړینه کې اول، مواد مخدر کې اول، خراب حکومتوالۍ کې اول، نور مسایلو کې اول، یعنی دلیل همدا کېدای شي. واقعا یو دلیل یې دا و. دویم داسې د اوباما 2009 کې چې کله نړیوال کوم اقتصادي بحران واقع کیږي، په هغه کې اوباما تر ډیره بریده پرې خپله ټوله هغه فکری قوا او ستراتیژیک قوا هغه په کور دننه په مسایلو باندې، ځکه چې دی فکر کوي چې زه دویمه دوره بایلم، او د دې تر څنګ فکر کوي چې کېدای شي امریکا خپله په کور دننه بحران ته لاړه شي. په دې وخت کې د امریکا شتون په افغانستان کې او دغه سیوه جګړه په مخ بيول چې دغه ملګری اداره یعنی افغان حکومت هغه په دغه شمارو یا پښمیرونو کې لومړی راځي، د سره سوال پیدا کیږي، بلکې د دې سلاکارانو سره د ادارې لسپینې ماڼۍ سره سوال پیدا کیږي چې موږ دغه پیسې چې کولای شو د کاریابۍ او د کار زمینې په خپل کور دننه خپلو هیوادوالو ته پیدا کړو، د په افغانستان کې مصرف کوو که دلته؟ دویم داسې پوښتنه دا راولاړېږي چې بالاخره دښمن څوک ده؟ د امریکا لپاره تعریف شوی دښمن ده په هغه د ترهګرۍ تر نامه لاندې، یا هغه د ټرر وار آن ټرر د هغه تر نامه لاندې په ټوله نړۍ کې مختلف عملیات کوي، په افغانستان کې اوږدمهاله جګړه پیل کوي، مګر افغان حکومت ته تعریف نه ده معلوم. افغان حکومت بالاخره د طالبانو سره په پیل کې همدغه افغان حکومت وو، د همدغه افغان حکومت د امنیت ملي مشر و، د وزارت داخلي مشر و، دفاع مشر و، چې افغانان پښتانه به نیول په بازار کې، په کوڅو کې، په سړکونو کې ګیره غټه د لونګۍ ده په بګرام کې واچوه، ګوانتنامو ته یوسه او ویوله، ځکه چې دی القاعده ده یا طالب ده. په 2012-13 او دارنګه په 2010 کې همدغه افغان حکومت، همغه وزیر داخله، همغه امنیت ملي رئیس، همغه ټول راځي غږیږي، لیکنې کوي، بحثونه کوي چې نه موږ له طالبانو سره باید سوله وکړو، افغانستان جګړه نشي کولای، په د جګړې له لارې موږ نشو کولای سوله راولو، موږ نشو کولای جګړې له لارې طالبانو ته ماتې ورکړو. بالاخره کمانډول سي په دې حکومت کې رامنځته شوی سي ولسیزه پیوا وکتله، دا غیر اهلي انډول ده، یعنی دا قومي ژبنیو سمتي او مذهبي او درنګ ګوندیزو جوړښتونو باندې رامنځته شوی سهامي شرکت ده. دې لپاره چې موږ باید په افغانستان کې ملي یووالي ته زمینه برابر کړو، ښه حکومتوالي ته زمینه برابر کړو، اداري فساد و ترهګرۍ په وړاندې نړیوالې جګړې کې موږ وکولای شو کردار ولوبو، دې لپاره بهتره ده چې موږ باید له سره غور وکړو څنګه په افغانستان کې حکومت جوړونه وشي. دا د افغان حکومت تعریف ته په دې وروستیو کې د خپل لاغو اوس که دغه کتاب لیکنه د رابرت ګیټس لیکنه په دوه برخو باندې ویشي، یو خدای چې دی په ولسمشر کرزي باندې باور نه درلود، یا ورته د تحمل وړ نه و، اما بله برخه د خپل پوځیانو یعنی د امریکایي عسکرو قمندانانو جګړه په افغانستان کې د ولې هغه کسانو باندې ډیویډ پیټروس خبرو باندې یا نورو قمندانانو باندې باور نه درلود په دې جګړې باندې.
ګوره کومه جګړه چې امریکا په افغانستان کې کوي د کاونټر انسرجنسي وایي د په نړیوالو امنیتي مطالعاتو کې لومړنی بحث چې راژوندی کېږي د 2002 څخه را په دې خوا د دې بحث بانی او بنسټ ایښودونکی هغه ډیوډ پیټریس دی. ډیوډ پیټریس هغه کس و چې هغه وکولای شوای د کاونټر انسرجنسي کلمه ایجاد کړي او بالاخره د ستراتیژي د دې معنی ده چې تام زمانه جګړه او بیا رغونه کوي په یو هیواد کې هم سټیټ بلډینګ کوي او هم جګړه کوي د دښمن په وړاندې. د په عراق کې دا ډېر په بریالۍ توګه باندې ترسره کړه. مغه اوسې دی د میکرسټل څخه وروسته راځي په دی عمومي قواو قومندان په توګه باندې ګمارل کیږي او بیا د دفاع وزیر او د سی ای مشر دنده ورته سپارل کیږي. د ډیوډ پیټریس دغه ولتیا په عراق کې په ډیره خطو غبانې ځکه بریالي و چې دوی وکولای شوې په عراق کې یو اکثریت لزان سره ولري او هغه د اکثریت لاري نه جګړه وکړي او د جګړې لپاره انګیزه ورکړي حکومت په افغانستان کې اکثریت خلک ورسره نه و. نه زه راځم دې ځای ته کله چې د پیل مونږ خو باما د پیل نه لرو رابر ګیټس د پیل نه لرو. کله چې 2010 کال پورې بم که اوس معمار وخت چې د اکثریت خلک له دوی سره موافق وي ګورې وسنی امر څه وای امریکن پولیټیکل ساينس ریویو بس هغه وای چې 23% د امریکا کور دننه د امریکا د جګړه په افغانستان کې ورېدو د شتون په خلاف دي. دا د ویتنام د جګړې په خلاف د دې امر زیاتوالی ده. دا کال په کال زیات شو. 15% افغانان هغه نه غواړي چې امریکایان په افغانستان کې اوسيږي سمانه لري. دا سروې په داسې وي چې 15% افغانان به د دوی دغه پالیسۍ سره موافق نه وي. ګوتلو سره به موافق نه وي دومره. ها د پالیسۍ یعنی پالیسی په دې معنی نه چې د پاتکیږي او د ممدغه پم دی وسنې چې کم بڼه باندې د جګړه د ادامه ورکی او کم اداره چې د ملګری تو باندې لري په دې معنی باندې نه. امریکا نشي کولای په 2014 2014 کې هغه ولټیاوی ولري د سي په 2001 کې دلته نشي کولای چې دغه پالیسی بیرته ریورس کی ولی الا ته د سي په 2001 2002 کې د کوم انګیزي سره ته هغه انګیزه نور زړه سوغه سره کوي. خبره دا هم منی چې د دې ترڅنګ چې امریکا د افغانستان جګړې باندې بي باور او خپل پالیسی یا کوم خبري چې مخکله ټاکونو څخه دې کړی وي پاره کې ناکام هم شو ځکه د ویلو هغه وخت چې انتخاباتي کمپاین نو چې کزه ولسمشر شوم نو لیراخ څخه په پوزیشن و وسو پاکستان ته به ویسم اغه کار کې ناکام شو. ګوري بیرته بیا مغه بي باورۍ تر حکومتي هغه د نمل ګرتوب بي باورۍ تر هغه په دې معنی تاسو ډیره پر افغان حکومت باندې دی خواته چې وي خمل ګرتیا ور سره ونه کړه. نه یوازې افغان حکومت بلکې په سیمه کې هم سیاستونه ټول د امریکا په خلاف سو کله چې اوباما د سرچ په نامه باندې کومه پالیسی خپلې یعنی د عسکرو د زیاتوالي پالیسی خپلې دغه یو هدف هم دا چې بل اخر په پایله کې به طالبان مات شي د سولې بهیر به شروع شي. په سیمه کې کور سیمه سیاست او درنګ د افغان حکومت سیاست له ټکرونو سره مخامخ سي ولسمشر وایي چې طالب د ما ورور د افغانای د زبایت سولر سره وکم ما ویني وایي چې نه د ما دښمن د کراغه زبایت واک سره زما غرته خيزم کله چې په یو حکومت کې تر دې اندازې پر تفاوت موجود سي ما ویني د غرته خيزي ولسمشر دی وایي چې ما ورور د امریکا سره د سرمایه گذاری وکي. کله کله سبه یک موضوع دیگه آل بحث په قرارداد امنیتی میان حکومت افغانستان و ایالات متحده امریکا در جریان است و بالا امضا شدن و امضا نشدنش بحثا جریان داره. سوال اینجاست که بعضی مردم فکر میکنند که نیروهای امریکایی باید از افغانستان بیرون نشوند و هنوز نیروهای امنیتی افغانستان توانایی ندارند که جنگ به تنهایی به پیش ببرند. اما باز هم در عکس العمل به نوشته های کتاب رابرت گیتس شورای امنیت ملی ایالات متحده امریکا گفته که در سال روان یا در پایان سال روان جنگ افغانستان به پایان میرسد و پلان منظمی وجود دارد. پس فکر میکنید که اگر قرارداد امضا شود یعنی جنگ بر امریکا دیگه در افغانستان به پایان میرسد یعنی جنگ تنها بر افغانستان میماند؟ در این خوشکی نیست که من قبلا هم تذکر دادم بلی. که متاسفانه ایالات متحده امریکا جمع ناتو و در جمع هر دو حکومت هم دموکرات ها و هم جمهوریت خواه ها که در افغانستان قوت هایشان آمد هر دوشان اشتباهاتی داشتن. تنها اشتباهات متوجه امریکایی ها هم نیست، اشتباهات متوجه ناتو هم است. اما بیباوری اوباما را زلان سب یک چیز دیگه تشریح کرد، گفت زمانی که اوباما رئیس جمهور شد وقتی در مورد افغانستان گفت تحقیقات خود شروع کرد، در فساد اول، در حکومتداری خراب اول، در تمام مسائل خراب در دنیا اول. حرفای دکتر سب تایید میکنم. در این قضیه افغانستان دو پهلو داره مسائلش. یک پهلوش بر میگرده بر سیاست های خارجی و یک پهلوش بر میگرده به خود افغان ها و مدیریت سیاسی افغان ها، مدیریت سالم افغان هاست. متاسفانه قسمی که دوست ما پیشتر اشاره کرد امریکایی ها
در ابتدای جنگ در افغانستان و آمدنشان به افغانستان از دریچه چشم پاکستانی ها یا از انظار پاکستانی ها به افغانستان نظر کردند؟ که تا اونا در اما این موضوع را دکتر صاحب سعادت دیگه چیزی شاره کرد، گفت کسانی که انگلیسی میفهمیدن گوش ما دوامه موافقت نامه بون بر افغانستان امریکایی ها 70,000 عسکر و منظور کرده بودن که باید افغانستان 70 این به خواهش کی بود؟ به خواهش پاکستانی ها. و همچنان امریکایی ها متحد اصلی خود در جنگ سرد و بعد از جنگ سرد پاکستانی ها رو میدانند. بنان در قضایای افغانستان زیاد امریکایی ها به حرفای پاکستانی ها گوش کردند و پاکستانی ها هم در این قسمت به خاطر که بتونن افغانستان رو به شکل ضعیف نگه کنن و افغانستان از پا افتاده باشه زیاد لابینگ کردند با امریکایی ها. اما با مرور زمان فکر میکنید که پالیسی امریکا در برابر افغانستان تغییر یافته باشه؟ بله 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 بله، من میام سر این نقطه. شما بعد از یک مدت دیدین که امریکایی ها این درک پیدا کردن که امریکا پاکستانی ها با ما سیاست درو دارن، یعنی از یک طرف با جنگ با تروریسم و القاعده میگن متحد تان هستیم و از دیگه طرف تروریسم و القاعده یا تربیه و تجهیز و تمویل میکنن. بعد از او باز این میشه که اردوی افغانستان هم تعدادش بلند میره و امریکایی ها هم بالای پاکستانی ها فشار خود اضافتر میکنن. اما اینجا برمیگرده به مدیریت سیاسی افغانستان. متاسفانه افغانستان مدیریت سیاسی نداشت که در منطقه بتونه جایگاه پاکستان پر بکنه. این خوشتبهات گذشته بود، حالا در آینده چی فکر میکنید؟ اینجا بازم گفتن جنگ بر امریکا در افغانستان به پایان میرسه. وقتی که ما نتونستیم جایگاه پاکستان من حیث یک متحد وفادار با امریکا پر کرده نتونستیم، امریکا دست دادی شد که باید تغییر بده فکر و نظر و اندیشه خود، که تا فعلا در این مسئله باقی مانده است که ما معاهده امنیتی را با امریکایی ها امضا نمیکنیم. عدم امضای معاهده امنیتی با امریکایی ها در واقع در آسیاب دشمن ها آب ریختن است، هم در آسیاب همسایه های ما و هم دشمن های دیگه که خارج از افغانستان ما داریم. به نظر آر ضرور به این است که ما هم با امریکایی ها را متقاعد به این بسازیم که افغانستان در شرایط کنونی اگر رها میشه باز به دور قبل برمیگرده که افغانستان یک انتقاد در طول چند سال از توریستا قرار میگیره. کلکانی صاحبی بوده همیشه انتقاد بیشتر دکتر صاحب اشاره کرد که جنگ افغانستان دشمن در افغانستان تعریف نشده بود، با وجود که امریکایی ها بر خود تعریف داشتن که با کی جنگ میکنن کی را باید از بین ببرن. حالا فکر میکنید چیزی که اشاره میشه که در پایان سال روان یعنی 2014 جنگ افغانستان به پایان میرسد، فکر میکنید که این پایان هم ناتعریف شده است؟ چگونه جنگ بر امریکا و در افغانستان به پایان میرسد؟ در ابتدا من اشاره داشتم که وقتی که قوت‌های ناتو و امریکا به افغانستان آمد روی سه هدفگیر در سازمان ملل متحد و شورای امنیت تثبیت شده بود که عبارت از آوردن صلح و مو و توریسم در افغانستان، این از بین بردن لانه های توریسم در افغانستان و در منطقه، دو حکومتداری خوب، سه بازسازی و توسعه افغانستان. حالا شما که فعلا قوت‌های خارجی یا امریکایی از افغانستان خارج میشن، ما به کدام اهداف زیر رسیدیم؟ آیا سال در افغانستان آمده است؟ آیا اینجا توریسم محو شده است؟ آیا حکومتداری خوب آمده است؟ آیا اینجا بازسازی و انکشاف و توسعه به وجود آمده است؟ بنان وقتی که امریکا از افغانستان خارج میشن با هر سه هدف نارسیده اینا خارج میشن. یک چیز مسلمه. قهرمان سیبی بول سوال اوس دلته په کتاب کې رابرت گیټس ویل دی چې ولسمشر حامد کرزی د باراک اوباما لپاره د تحمل وړ شخص نور نو. اما زما سوال دا دی چې که ولسمشر کرزی د باراک اوباما لپاره د تحمل وړ شخص نو، ولې دومره هڅه لري چې دغه د تحمل وړ شخص چې د ده لپاره نه و د سره باید امنیتي تړون لاسلیک کړي؟ دی د تحمل وړ دی، ورته انډیوالې دی، ملګری دی، که نه د پوش ملګری به و نه به نه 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 چې نه وای، خو د اول شم تر غوږ بینیولی وای، د هرګې به ایستلی وای، ډېر ساده او اسان. زه به تاسو ته یو شی ووایم، د ساړه جنګ په جریان کې د غربیانو ډېر جالب کار کړی و، خصوصا د زموږ په ټولنه کې. د دې ټولنې ذهن یې په مجموع کې داسې جوړ کړی و چې دا کتابیان دي، کتاب لري، اهل کتاب دي، کله چې بیا وخت د قیامت را نږدې شي دا اسلام هم راوړي.
دغه زموږ راغ نور زړه انډیوالان چې موږ یې ملګري وو چې راوستلي مو هغو ته به ویل دا مرتد دي دا خور مور نه لري دا بې کتابه دي ولې دا د دوی په عمل کرد او د دوی د دوستانو په عمل کرد باندې د افغانستان د ملت په ژوند کې دومره لوی تغییر راوستی چې نن خلک پر هغه مرتوتو باندې تر ډېره حده پورې باورمند کړل او پر دوی بې باوره شول. اصلا ولې پېښه شول داسې؟ د دوی اصلي چهره چاته نه و معلوم. کله چې دوه قطب سه یو قطب ته حالت ولاړی د دوی اصلي چهره بربنډه شول چې دوی په دنیا کې د کومې شیوې کار اخلي په کومو میتودونو باندې. ولې زه کلکاني صاحب ته یو دغه لرم سوال مې د کلکاني صاحب دلته یو لپس استعمال کړي د دښمن چې دښمنان او د امریکایانو سره که موږ ستراتیژیک تړون امضا کړو نو دا کېدای شي د دښمن په ژرنده کې اوبه ونه لویږي او که مو دا امضا نه کړي نو د دښمن په ژرنده کې اوبه لویږي. ما و د دواړو یو وخت د حکمتیار صاحب تر رهبري لاندې ګډه ملګرتیا هم سره کړې ده. نو څنګه ممکنه ده چې په نن وخت کې سړی امریکایي ته دومره ترجیح ورکړي او هغه خپل ملګري ته سړی د دښمن لقب استعمال؟ اما ملګری که خطاوي کوي هم نو باید تر اخره ورسره ملګرتیا وکړي. که تاسو امریکایانو سره ماشبه کې دوی هم په ماجد کې نپلونه نه دي کړي ستاسو بلا واخلم دوی هم ستاسو په کورونو باندې تیار اصول دی کنه فقهي اصول وایي داسې دی چې لوی ضرر کوچنی ضرر او ستاسو دپاره د امریکایانو شتون د امریکایانو سره ملګرتیا لوی ضرر دی که دوی پرېښودل لوی ضرر دی. تاسو د پنځو ښارونو پر باندې بحث مه لرئ. تاسو ولاړ سئ اطرافو ته کلو ته ولسونو ته که تاسو نن د هزاره او په هزاره جات نه نوځي تر اوسه په هغه مغارو کې هغه بېچاره ګنجول فکر کوئ قهرمان صاحب چې امریکایي لاړ چې د دوی لپاره کور جوړ کړي که نه دا زموږ د حکومت دنده وو چې دغو پیسو نه چور نوی کړی بلډینګ یې نوی جوړ کړی او د خلکو لپاره یې کور فابریکه دا بیا چا وکړل خو دی راغلی په تا کې داسې خلک انتخاب کړل ځان ته ورته انسانان چې هیڅ ته تعود ونه لري هیڅ ته متعهد ونه اوسېږي څه چې پهکت د دوی ته وظیفه ورکول کېږي هغوی ته باید دوی تعود ولري. دا هم د دوی ګناه ده دا هم د دوی کړنه ده چې دوی سر ته ورسول. ما تاسو ته د خپلو خبرو په سر کې وویل چا د چا سره متل کې ول شوو شوه که ګله ول نه شوو ما وینه ما بله اما یو بدیل خو باید ولرو. زه به تاسو ته شم بدیل درست دی بدیل خپله تاسې ملت یاست. تاسو شاپور جانه زه تاسو ته مشوره درکوم. درست دی چې زموږ په منځ کې به ډېر وخت اختلافات راشي. موږ اشتباه کړی وو چې یو وخت موږ خپلو مخالفینو ته د دښمن لقب تر خوله وتئ که نن ورځ موږ بیا عین القاب راسئ چې موږ ټول پر دې کار وکړو چې دا کور ګډ دی. درست دی اختلاف به مو راغلی په منځ کې جنجال به مو راغلی کېدای شي موږ د خبرو له لارې څخه دا جنجالونه حل کړو. ولې زه همې شستا پر میز باندې پر دغه بل قطب باندې چې مصلح مخالفین دي ږغ کوم چې وخلکو دا چاړه په تیکې کې پټه کړئ که ستاسو چاړه ښکاره وي او د افسرو د عسکر علالېدل وي نو تاسې په لوی لاس باندې دغه ملت غلامۍ ته چمتو کوئ. تاسې هم د دې کاروان غړي یاست ته هم د دې کاروانه څه نه ماورا کېږئ. موږ فقط پر یو نقطه باید کار سره وکړو چې په سړو مغزو باندې موږ ته هر څه تجربه سول نور کفایت کوي. موږ د هر چا دوستي ولیدل که شرق و هم ولیدل که دوستي تر کومه حده پورې وه که غرب و هم ولیدل غیر له دې څه چې موږ سره پاتېږو او په خپل منځ کې سره پاتېږو بل هیڅوک زموږ سره همیشنۍ نه پاتې کېږي. راسئ چې موږ ټول ځین پر دې راجوړ کړو چې خپله سره یو ملت کېږو یو کور سره جوړو. نور د پرون سره د یوې لحظې دپاره خدای پاماني کوو فقط ځین پر دې جوړو که یو راکې څه نه اهلم شي په اصطلاح باندې هغه خبره ده نه مني. زه باور په دې لرم که لږ لا مینه ورکړو کېدای شي هغه هم دې ته رانږدې کړو چې زموږ وڅنګ ته راشي. ډاکټر صاحب فکر میکنید که چیزی که در اینجا شورای امنیت ملی ایالات متحده امریکا در واکنش به نشته های کتاب رابرت گیتس اعلان کردن به نشر رسیده گفتن که جنگ افغانستان برای امریکا در پایان همی سال به پایان میرسد و گفته یک پلان منظم داره اداره باراک اوباما. پس حالا سوال اینجاست که این جنگ بر امریکا به پایان میرسد آیا در افغانستان هم جنگ بر افغان ها به پایان میرسد یا نه؟ اما جنگ به شانه های افغان ها گذاشته میشود؟ ما فکر میکنم این گفته ها دو معنی دارد. یک معنایش است که اگر پیمان امنیتی امضا شود
طبعا در همکاری با حکومت افغانستان یا حکومتی که بعد از حکومت فعلی به وجود میاد، بله، امریکایی‌ها در جستجوی صلح باید باشند که چنان صلحی به وجود بیاید و کسایی که میخوان از راه مبارزه یا از راه نظامی در افغانستان نظام تغییر بدن، با اونا باید یک برخورد جدی صورت بگیره، هر کس که بوده باشه، چه برادرای امروز چه دشمنای دیروز. و یک موضوع شیست و موضوع دومش ایست که اگر فرضاً پیمان امنیتی به امضا نرسید، بله، و امریکایی ها در جستجوی بیرون شدن آبرومندانشان است، آبرومندانه به این معنا که اونا میگن خب ما در افغانستان حکومت ساختیم، فعلا اینقدر اطفال به مکتب میرود، نمیفهم سرکارشان ساخته شد، کیها از افغانستان اطلاع دقیق دارن که اینجا چی میگذرد و حکومت هم در توان رسیده که با ما پیمان امضا، بله، به این حد به این توان رسیده که دیگه پیمان هم با ما امضا نمیکنه و سیاستمدارایشون هم میگن که خب به امریکا به ما چی کرده. بنان یا بر خود یک در حالت جستجوی یک رای آبرومندانه هستند که به این رقم بیرون شون، یک باز در افغانستان چی میگذره و چی خواهد گذشت بر اون از ما مربوط نیست و گوشایشون پخته زدگی، چشمایشون آینکای دودی خواهد داشت که اصلا نه حالت افغانستان باز ببینن نه حالت مردمش ببینن. و موضوع سوم که میخوان به این شکل از افغانستان بیرون شن، قضیه افغانستان رو بگذارن در دست کشور همسایه ما. ما از مراجع رسمی دیپلماتیکشون خدمتتون عرض میکنم که ببینید پاکستان از آوان آمدن ایالات متحده آمریکا یا در کل نیروهای ناتو در افغانستان در تلاش ازی بود که از هان از اونا را تغییر بده در ارتباط به اداره افغانستان، که بگن خب شما اساکرتان از بین میره در افغانستان، پول بر افغان ها میده بیوز ازی که از شما تقدیر بکنه دوتان هم میزنن، بین از امو کمک گره که شما در بودجه نظامیتون به مصرف میرسونین و حکومت افغانستان به مصرف میرسونین و دستاورد هم ندارین، از امو 20%ش به ما بتین، خوبتر افغانستان براتون تحویل میتیم، هر آنچه که بخواید در افغانستان براتون ضمانت هم میتیم، اگر میگین اونجا تروریسم لانه نداشته باشه و از اونجا نشأت نکنه ما همو کارم براتون میکنیم. و در آخر امریکا اگر به این شکلش بیرون شوند، باز اداره افغانستان با دست کسای قرار خواهد گرفت که از طریق نظامی نتونستن حال به بسیار سادگی میگیرن. ما امیدوارستم که سیاست مدار ما، رئیس جمهور ما، کسایی که تصمیم گیرن دستن در این مسئله، امیر چرا محاسبه سرانگشتی نمیکنن؟ چرا این سوال از خود نمیکنن؟ کتابا بیرون شدن هم بکنن؟ شما بایر موافق هستین که پایان جنگ در سال 2014 هم با افغان ها و مردم افغانستان ناتعریف شده است؟ برای امریکایی ها پایان جنگ به خاطر از اینکه بر جامعه جهانی یا بر مردم یا بر ادبای خود بگن خب در افغانستان ما دستاوردار زیاد دارند، مثلا ردیف میکنند یک چند شماره را، اسامه بن لادن کشته شد، اسامه بن لادن بزرگترین دستاورد کتاب هم دانستند. برای افغان ها یک بحران جدیدی است که این وطن پس برمیگردانه به اونمو حالت مثلا دو دهه قبل ترش، این برمیگرده به سیاست مدار افغانستان که چطور ما بتانیم از این حالت خود نجات بتیم. من خدمتتون عرض کردم چرا از خود این سوال نمیکنن. درست است وقتی که امریکا از افغانستان بیرون شود خو یک تعداد مردم دینمی خطه یا دینمی جغرافیا زندگی میکنن، اما این سوال باید بکنن که چه نوع یک زندگی، یک زندگی رقتبار، یک زندگی که مردم طفل شو از خاطر فقر و ناداریش به فروش برسانه، یا یک زندگی آبرومندانه ای که به عنوان مثلا در امردیف دیگه یا مردمای دنیا بوده باشند و در یک جای میرن احترام و عزت و وقارشان به جای شود. اما متاسفانه ما افغان ها یک چیز داریم، تجربه در گذشته هم نشان داده، اگر برای خودم نشد ما در غم از این نیستیم که برای دیگران شود. ما فکر کنیم پالیسی رئیس صاحب جمهور اینمیز چون من نیستم به ما چی که دیگران باشند. تشکر زلان صاحب. فکر کوئی چی که ولسمشر کرزینا په انتخاباتو که بل کس راضی او دا کس تبارک اوباما د تحمل ور سړی وي یا د خوښې سړی وي، فکر کوئ چې د اوباما د ادارې یا د امریکا پالیسي بیرته یو څه مثبت خواته په افغانستان کې ولاړ شي که نه؟ څه چې تغییر شو تغییر دی نو د امریکا یو ډېر مشهور افغان پوی په یلی امریکایي یونیورسټۍ کې برنارد روبن ده، هغه لومړنی امریکایی ده چې هغوی د افغانستان په اړه باندې د سړې جګړې په اوږدو کې څېړنې وکړې، کتابونه یې ولیکل. هغه یو ډېره ښه ستراتیژیک خبره د افغانستان په اړه لري، ډېره مشهوره ده او کیدای شي اوباما به اورېدلي. افغانستان ته راتګ یوه لویه اشتباه ده، خو تېوتل د هغه نه ستره اشتباه ده. امریکا پوهېږي که چېرته دی
د افغانستان ولسمشر او یا د افغانستان همدغه ککړه اداره سی مخکې منګه یا مار وړاندې کړل شمیرنې وړاندې کړل دا برداشت نه کی دی په بدتره حالت باندې اوړي د دې د ادامې لپاره د دغسې یو حالت د ساتلو لپاره دی فلکسیبل ده دی ارتجایي ده دی تغیر منونکی ده تاسو وګورئ ولسمشر کرزی له خپل دریځه نه اوړي ورځ تر بلې نوي نوي شرایط وضع کوي امریکا داسې ورسره فلکسیبلټي کوي ورسره ارتجایت کوي خلک ورته رالیږي یو دویم داسې بلاخره امریکایانو وردی مخ همدغه رابرټ ګیټس په وجود کې د خپله د ډبل ای سی په نامه باندې یو اگزیکټ پالیسی درلودله او هغه پالیسی اوس هم ادامه لري ډبل ای سی نه مطلب اډوایز اسیسټ او کاونټر ټیرریزم چې دی به مشوره ورکوي دی به مرسته کوي د تجهیز او تمویل په برخه کې د افغان پالیسی د سم کال پای کې هغه پالیسی کده دا پالیسی په مخه بو نه زی یعنی دا د اگزیکټ پالیسی سره دی ونه زی کوم سي مسولانه اگزیکټ پالیسی ده امریکا په مخه غټه اشتباه باندې وړي کوم سي برنټ روبین او یو برخه مشوره وو نو که داسې حکومت وي چې د مشوره ونه مني خو بیا هم ناکامه شو هغه پالیسي نو چې بوش انتخاب کړی و د افغانستان ګورې دا باید موږ بعیده ونه ګڼو چې د افغانستان په ټاکنو کې د افغان ملت څخه هم زیات اغیز هغه د سپینې ماڼۍ دی د ولسمشر کرزی په دوباره انتخاب کې خپل جان کیری په دې ورستوي کې ومنل چې کمال ابي نه وای کړی ما نه وای منلی ته نشوې راتللی دی ما په هوکړه باندې دی ما په لابي باندې تراخلی د افغانستان بل هر کس راځي ټاکنې که په هر رنګ باندې کې کټول افغانان هم لاړ سي په ټاکنو کې برخه واخلي په دې کې به د امریکا غیزي ځکه د امریکا لپاره د افغانستان وجود او د افغانستان د حکومت وجود هغه یو تر ټولو ستر ارزښتناک ستراتیژیک ارزښتناک عمق ده چې په دې سیمه کې دی غواړي ځان سره ولري تر څو د محل لپاره په سیمه کې خپل پالیسي سوال بلکوم چې اگر چې موضوع لږ بلې رمي فکر کوئ چې ولسمشر کرزی اوس هغه مهره شوې ده چې د امریکا لپاره ام د بریالیتوب ام د ناکامۍ سبب ګرځېدای شي که د خیز تخته سي منګ ورته ویل کیږي د غلط څخه کرزی وته امریکا نشي کولای د ولسمشر کرزی او د دې ټیم په وجود کې په سیمه کې سیاستونه په خپل ګټه باندې راولي مګر یو خبره د یو ستونزه د منګ دغه ټیم لري ولسمشر کرزی او سره د ټیم دوی ستونزې لري دوی د اداري فساد ستونزې لري د بشر د حقوقو د سرغړاوي ستونزې لري ورته په سلګونو نور مشکلات لري په دغه باندې کولای شي امریکایان سره چنی وي او راتلونکي ټیم د دواړو په مغې رامنځته شي ډېر مننه کوم کله کوي چې یو سوال متوجه شوم او قرامان څه کړه جواب دښته بشي چې بسر اندیوالو مو ماس و راسه میګه که ما وازی اندیوال استیم اندیوال بودیم سوال ازي بسر خوب سوال است و بعد خودش سوال میفهمم من میفهمم خو ما تر سوال کرده اما میخوای شما بشه دشمنای افغانستان دشمن افغانستان او کسایی است که در مقابل منافع ملی افغانستان مبارزه میکنن و جنگ میکنن یک دو دشمنای افغانستان در 30 سال جنگ به ثبوت رسیده است که کی در افغانستان میخواهد که افغانستان تحت حمایه تحت الحفظ افغانستان ضعیف افغانستانی که بازار تجارتی برای امتعایشان باشه افغانستانی که گراچ برای جنگ های امسایهشان باشه این واضح و آشکار است بنان دشمن افغانستان دشمنای فرامرزی است این از مرز افغانستان او طرف هستند کشورهای امسایه ما دشمنای افغانستان هستند و افغانستان برای مردم افغانستان خانه مشترک است نه برای پاکستانی نه برای ایرانی نه برای روسی و نه برای آمریکایی منتها افغانستان کسی که در مقابلش می جنگن و منافع افغانستان رو پاما میکنن دشمن مردم افغانستان تشکر پاکستان او ایران بله دواره د دغس امریکایانو وسیله و که تاسی عمق د قضایه و تولارسی دا هغه مملکتونه ندی چې دوی مستقلانه زموږ په رابطه یا تصمیم ونیسي یا زموږ د خراب یا زموږ د اباد امریکا ته وایي چې موږ سره ملګرتیا کوي پاکستان باندې لا خطه وکړه دا خو امکان نه لري نه دا خو به خود امکان نه لري پاکستان ډیر وخت ګوره پاکستان ډیر وخت د دوی دپاره په اصطلاح باندې پر اسلام باندې پښه ورته ایښی ده پر قرآن یې پښه ورته ایښی ده دا ټوله بدبختي چې په دې سیمه کې راوستې دا یې د چا دپاره راوستې خو د دوی دپاره رښتیا مور ته وفادار دی په وفاداری کې هیڅ شک نشته خو زه به پکت ستا د تلویزیون څخه خپلو افغانانو ته یوه مشوره ورکړم چې زموږ مشکل پکت یو د بل په برابر باندې او سلمندي پرون د تاریخ برخه ګرځول نن تصمیم نیول او د سبا د پاره ځان چمتو کول چې پر پښو ولاړ افغانستان ډیره مننه کوم ستاسو ټول چې په دې بحث کې ګډون وکړ کور مو ودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان